چې ژوندې دغه وي کله بازو مخ پټول لازم نه دي او سو کوئی دا قسم برقه استعمال او خیر دې داسې زوري نه راو اجي اصل پرده وي دغه پکار دې زړه کچا ته ګیره پوری دې وي دلته ایمان پکار دې دلته راشه وسو مګیر ولا ته هم دروغ وي دا وخوري خبره ده یعنی ګیره پوری ده راشه سومه ګیرو له دوه هم درو وای پینسی د گیټونو بره ساته نارینه د پر پینسی د گیټونو لاندې ساتل د ګناه کبیره ده اصل وی دلته ایمان په کار دی راشه سومره تو کم پینسی د گیټونو بره دی وی دوکی ورکی که زنانه ته پردو که وی پردو ده زړه په کار ده چې زړه کې دې څه نه وي ایسوم نه کیږي او چې زړه وي خرابي که نه نو دا زنانه وي په پرده کې هم ګناهونه کوي دلته یو دا خبره چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته او لوڼو ته الله قرآن کې دا وایي چې په ځان باندې غټې غټې صادرې راواچوي د دې پاکو زنانو باره کې به څه ویلی دوی ژبونه څکاو دویمه دا خبره یاده که چېرته دا تله دې ولګوله چې ایمان زړه کې پکار دی او زړه کې پکار دی خو دا ټول دین پرې دی نه ایمان کوم ځای کې پکار دی زړه کې منزل ولې راځي څه له لمونځ کې خو ایمان زړه کې ساته کور کې پرېوځه که څه له ته دعاګانې غواړې د الله نه خو ایمان زړه کې ساته که نه څه له ته الله ته سجده لګې ایمان زړه کې ساته څه له ته دا وایې چې دا حرام دی او دا حلال دی او دا کوه او دا مه کوه دا ټول یو طرف ته کوه بس ایمان زړه کې ساته دا به ناشنا ایمان دی چې صرف زړه کې دی د زړه نه بهر کا نه راوځي دا ناشنا ایمان شو ټول دین وای پرېږده او بس ده که وایه چې ایمان زړه کې پکار دی نو وایه وروره ستا د زړه د ایمان نه خو هر شوله خبر دی زه ته څه خبر یم زه خو به ظاهر ته ګورم او د هغې مطابق به فیصله کوم کله چې له چا په باره کې ووایې چېرې یو سړی مې ولیدو داسې ډېر دیندار نه ښکارېدو دا بس زه پسې را ګرم شي نو نو ته څنګه وایې چې ډېر دیندار نه ښکارېدو وروره ګیره یې نه وه په سر یې ټوپۍ نه وه پینسې په ځان پسې راښکودې ناسته پاسته یې دیندارو خلکو په شان نه وه نو ماته خو دیندار نه ښکارېدو داسې خاص نو نو وایي د زړه نه یې ته خبرې نو زه ورته دا وایم ولې د زړه نه څوک خبرېږي زه خو به ظاهر ته ګورم زما د زړه سره څه کار دی زړونو باندې خو هر شواله پوه دی زه خو ظاهر ته ګورم فیصله کوم یو سړی راغی مثال کې زما د لور رشته غواړي او ګیره او برېت داسې صفا والي لکه شیشه او پینسی ځان پسې راکاږي او کپړې د تقوا لباس نه دی او په بد حال او زه ورته وایم چې تا لور نه درکو نو څوک راته دا وایي ظلم دې وکړو کیدی شي زړه کې صحیح تقوا وي څه به خیلې دې خبرې سړی به وایي ښه سړی تاسې یې انکار وکړو زمونږ سواد کې یو پیرو نو دا هغه ګیره نه وه دا پیران میران دا کوډګر موډګر چې څومره یي دا اکثر ښه بیدینه خلک وي چرسیان بنګیان ډېر پکې زیناکار نو دا هغه ګیره نه وه نو چا پوهي چې ته اعتراض کړی دی هغه مریدانو ته ولی ویلی چې لکه دا ناشنا پیر دی چې ګیره یې نشته وي هغه ورته وایي چې غلی شه تبا به شي د ده ګیره شي ته خو مونږ ته نه ښکاري من ګناهګارو سره د ګیره نه ښکاري ښه مونځ به هغه نه کوو وي دې هر منزل حرم ته ځي دا غټ سړی دی د ده سره دا نه ښایي چې دی مونږ ګناهګارو سره دلته په دې وړو وړو جوماتونو کې ولاړي حرم ته هلته منزل ځي نو اوس دا د دې پیر صاحب دا قاعده دې تطبیق کړه بیا خو سوچه مزې شو چا ته به څه نه وایي ځکه چې هر څه کېږي خو مونږ ته مونږ ته نه ښکاري زه خو ظاهر ته به ګورم چې دا سړی چې راغلی رشته غواړي د دې شکل ته وګوره د دې خبرو ته وګوره
د دې ناس ته پاستې ته وګوره، د دې کردار ته وګوره، د کلی په منځ کې د خلکو نه ته پوه شو که دا سړی څنګه دی. نو چې ایمان صرف د زړه خبره شي او ظاهره کې نه ښکاري، نو بیا خو د کلیوالو هم نه دی خبر. بیا د کلیوال خبر دي نه دي، ځکه چې هلته خو خبره دي ځوان صرف زړه پورې خاص کړي. زه دا منمه، دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې ده چې ایمان دلته دی. دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړې ده، خو هلته حدیث کې دام دي. صرف سړی د حدیث یو ټوټه نه رانیسي. ان الله لا ينظر الى صوركم ولا الى اموالكم يا اجسادكم، الله ستاسو شکلونو بدنونو مالونو ته نه ګوري، ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، الله ستاسو زړونو ته ګوري او اعمالو ته ګوري، عمل ورسره دی. الله صرف دا نه دی ویلي چې یعنی زه صرف زړه ته ګورم، یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې الله صرف زړه ته ګوري نه، الله زړه ته ګوري ورسره عمل ته هم ګوري. معنا دا چې زړه دې برابر او عمل به دې برابر، او چې څه دن نه وي نو هغه بهر ښکاري. ستا ایمان چې په زړه کې دی په تا یې دومره اثر ونه کړو چې ته ګیره پرېږې، په تا یې دومره اثر ونه کړو زنانه چې ته پرده وکړي. ته څنګه دا دعوی کوې چې ایمان صرف په زړه کې پکار دی؟ پرده د زړه هم ده، پرده د بدن هم ده، او پرده د نخه د ایمان صرف د دې زنانه نه ده، د دې کورنۍ ده، او نخه د هغوی د غیرت ده، نخه د هغوی د درنوالي ده. الله رب العزت سورة الاحزاب کې دا خبره کړې ده چې اے پیغمبر، د خپلو بیبیانو ته ووایه، د خپلو لوڼو ته ووایه، او د مؤمنانو د ښځو ته ووایه چې دوی دې په ځان باندې غټې غټې صادرې رواچي. ذلك ادنى ان يعرفن فلا يؤذين، دې سره به دوی وپېژندلی شي. وپېژندلی شي دې کې مفسرینو ډېرې خبرې کړي چې دې څه معنا چې دا به وپېژندلی شي. خو یو ډېر ښکلې خبرې چې زړه ته کوزي هغه ده، وایي د دې معنی ده چې دې سره به دوی وپېژندلی شي چې دا د درنې کورنۍ زنانه ده. نو څوک به تنګۍ را تنګۍ نه په لاره کوڅه کې، بازار کې به څوک نه را تنګۍ. او دا خو دقه شان دي، کومې زنانه چې ښایسته پرده کړي د چا مجال سره چې ورته وګوري، دا چې ګرځي را ګرځي دا لکان په چا پسې، د بېدینه فاسقان فاجران دا هم په حقه زنانه پسې ګرځي چې هغه ښکاري چې دا راوتې دی له ده، او یا د سپکې کورنۍ ده، او یا د داسې کورنۍ ده چې هغوی بغیرت نه کوي. بس دای پورې ښودلی چې څه کوي کوه. نو شریعت خو دا وایي چې پرېږده ژوندۍ زنانه، چې مړه شي هم د پردې به یې خیال کوي.